یو ماشوم ډېر ښه سوال کړی دی، هغه وایي چېرې دا رټه سیستم ختم کړي او دا چې کوم کنسپچوئل سیستم دی نو هغې ته راشي. دغه لپاره خو مونږ د نهم لسم نه دا ځل رټه سیستم ختمولو لپاره سلو بیسټ امتحان ته لاړو، مخکې کال نه به د انټر امتحان هم کو، دوی سره به تعلیمي نظام کې ډېر بهتر راشي. بیا یو ماشوم چې کوم دی نو هغه وایي چېرې زه ستوري د پښتونخوا که زه امپروومنټ وکړم په نهم کې نو بیا ستوري د پښتونخوا ته الیجیبل ویم، نو چې چا پاس کې کړي نو هغه الیجیبل نه دی ستوري د پښتونخوا ته. بیا یو ماشوم وایي چې زما په امتحان کې بیان وچې کې نمبر چې کوم دی نو هغه کې نهه نمبر زیات شوي، بیا په امپروومنټ کې پنځه زیات شوي، هغه نمبر خو زما بهتري کې اول رانغله. نو اوس خو موږ ډېر اسانه کړې ده، کینسلیشن په سبجیکټ کې نشته بلکې بیټر مارکس پالیسی ده. نو زړې نمبر وي خو چې نوې نمبر زیات شي نو هغه نوې نمبر ورته ولګي، نو د هغې دا سهولت اوس شته.